السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم كتنكو زي مستاس ورور ستاس ورو بلا الفقير كتنكو لك سنجد ستاس تفتا دا شي بيغام تي في مختلف هالي زالي في يو دارينين دا نشر وإشعاد دا فارا مختلف برنامات مناخد كي دا غلال كي ستاس ودفارا يو بل دانگل پروگرام را بلاي چي دا پروگرام دا مياش دا رمضان سر متعلق تي پا دي پروگرام كي مكسرا علماء مشايخ استاذان مفتيان صاحبان ناستيه كي ستاسو سوالات دا غوی مخی تا اگدو او دا غوی نای حل دا قرآن و حدیث برانا چوارو دا داغی پروگرام دا مخی اولو را پارا مصر پا سوریو کلیر محترم استاز محترم فضیلت الشیخ ابو سعید شکیل ارشد حفظه الله ورعا ناسته اگه شیخ مدرم پروگرام خیر لاست زاک اللہ خیرن بارک اللہ فیک محترم و مسائل دا رمضان دا بیانی دل باکی او سوال مخی تراغلی شیخ محترم چی احتکاف ستاوی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اعتكاب چده رمضان کے داد آخری عشرہ کی کیگی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام طریقہ اول کې دا وا چې دا رمضان په اول عشره کې به اعتکاف کوو به دا رمضان په عشره اوسط کې اعتکاف دویم عشره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف شروع کوو بیا آخر کې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل دا چې آخري عشره کې به اعتکاف کوو ځکه دا ورته پته لګید چې ليلة القدر په دې آخري عشره کې ده نو صحابو ته وی چې تاسو د دې لټونو کې په دې شپه کې نو د دې لپاره د زیات اهمیت د دې شپې او د دې شپو د عبادت لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم با آخر کې بیا په دې باندې قائم و چې آخري عشره د رمضان کې به اعتکاف کوو په کوم کال باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کېده په هغه کال باندې نبی علیه السلام شل شپې اعتکاف کړی دی نو که یو انسان مطلب داری چې ټول رمضان په اعتکاف کې تیر کې نه هم تیرول شي کدا دوا عشرې تیر کې نه هم تیرول شي او د دې یو آخري عشرې خو بیا ډېر فضیلت ته چې د دې اعتکاف سره په دې عشره کې اعتکاف وکړي اعتکاف په لغت کې الاقبال علی الشیء ته وایي ځان بندول یو شي باندې متوجه کېدل توجه کول یو شي ته او ځان بندولو ته وایي په لغت کې او په اصطلاح کې د الله د طاعت او د الله د تقرب لپاره مساجد لازم نیول او په هغې کې په مخصوص ورځو کې د شپې د ورځې عبادت کول او وخت تیرول دې ته اعتکاف ویل کیږي اعتکاف غایات هغه دا دي چې انسان خلوت اختیار کړي ځان له او د دې مخلوق نه ځان له شي او د رب العالمین سره دې تعلق جوړ کړي او د الله تعالی ښه بندګي وکړي او د دنیا نه بې رغبتي اختیار کړي دې دپاره اعتکاف وي چې دا شپې خاص صرف د شپې ورځې خاص د عبادت کې تیرې کړي لکه نورو ورځو شپو کې خلک دنیاوي مصارف کارونه وي او دنیاوي مشغولیات وي مصروفیات وي اهل و عیال سره وي لیکن د اعتکاف دا شپې اعتکاف دې دپاره کوي چې را دا شپې خالص الله له ورکړي مخلوق نه بالکل اعتزال وکړي جدا شي ته نه دا اعتکاف د دې مقاصدو دپاره دی دارنګې اعتکاف دې دپاره چې د الله تعالی زیاته نه زیات بندګي وشي او خصوصا په دې آخري عشره کې د دې شپې لټون هم ورسره وشي دا د اعتکاف خپل معنا او مبهوم دی او مقاصد دي جزاک الله خیرن بارک الله فیک شیخ محترم بل سوال دی چې اعتکاف آداب څه دي باید چې اعتکاف په کوم آداب باندې مزین وي معتکف لکم آداب مراعات کول پکار دي نو آداب د اعتکاف خو اهل علم ډېر ذکر کړی دي یو دا دی چې معتکف د اعتکاف په حالت کې د دنیاوي بلا ضرورت حاجات دې نه خبرو نه ځان وساتي زیاتې خبرې ونه کړي نو د ضرورت او د حاجت خبرې سړی کولی شي د بعضې خلکو خیال داری چې اعتکاف کې د یو خبره م وکړه او د ضرورت ته م وکړه او د حاجت ته م وکړه نو اعتکاف ته مات شو دا خبره صحیح نه ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم به اعتکاف کې ناستو د حاجت او ضرورت د پاره او بیبیانې راتلې نبی علیہ السلام سره به خبرې کولې ام المؤمنین صفیه رضی اللہ عنہا حدیث د صحیح بخاری کې راځي
راغلی و د اعتکاف ځای ته نبی علیه السلام د ضرورت په بنا باندې هغې سره ووتو او دی خپل کور ته مو رسوله. نو د ضرورت او د حاجت خبرې که وشي نو دې سره اعتکاف ته څه نقصان نه رسیږي، جواز لري. خو بلا حاجته آداب د اعتکاف کې دا دي چې بلا حاجت او بلا ضرورت خبرې ونه کړی شي، زیات وخت د الله په ذکر کې تیر کړی شي. دارنګې د اعتکاف په دغه کې دا دی چې دې کې زیاتې دعاګانې وشي، زیات تلاوتونه پکې وشي. او امام بحقی سنن الکبرا کې راوړي دي چې السنتو علی المعتکف، د عائشې رضی الله عنها نه چې السنتو علی المعتکف الا یخرج من المسجد الا لحاجة. د معتکف دپاره سنت طریقه داره چې د مسجد نه بنوزي مګر څه حاجت ضرورت راشي. حاجت څه دی؟ مثال مسجد کې انتظام نه وي او انسان ته د طهارت ضرورت راشي، د غسل ضرورت راشي، یا د بول براس قضاء حاجت ضرورت راشي، د اودس ضرورت راشي، او مسجد کې انتظام نه وي نو د هغې دپاره وتی شي. دارنګې په اعتکاف په حالت کې ولا یعود مریضا، د مریض بیمار فرسی به نه کوي، جنازې ته به نه ځي، او دارنګې زنانه به نه مسه کوي او مباشرت به نه کوي زنانو سره. او ولا اعتکاف الا فی مسجد جماعت او جامع، اعتکاف نشته مگر په مسجد جامع کې، او هغه مسجد کې چې هغې کې جماعت کیږي، د جمعې لمونځ پکې کیږي، داسې مسجد کې اعتکاف پکار دی. ځکه که یو مسجد کې جماعت نه کیږي یا د جمعې لمونځ نه کیږي نو خامخا سړی دی حرج کې غورځېږي چې د یو مسجد نه بیا بل مسجد ته ځي د جمعې دپاره یا د جمعې د لمانځه دپاره. نو لحاظه داسې مسجد کې بهوي. دا د اعتکاف بعضې آداب دي چې دا آداب دا اوس دې حدیث کې راغلل، او دا السنت چې ووی من السنت دا حکمن مرفوع حدیثي، په حکم د مرفوع حدیث کې لکه دا اصول حدیث دا قاعده ده. نو دا د اعتکاف دپاره څه آداب دي د معتکب دپاره چې په حالت د اعتکاف کې به دی دا تیری، او دې سره مطلب دا چې دی د خپل وقت ډېر خیال وساتي چې کوم مقصد دپاره د اعتکاف کړی دی هغه مقصد د راټینګ کې چې الله ذکر دی، الله سره تعلق دی، د الله کتاب لوستل دي، زیات نه زیات عبادات کول دي. جزاک الله خیرا. شیخ محترم، بل سوال دی چې د زنانو اعتکاف په کورونو کې شریعت د دې باره کې څه وایي؟ نو اعتکاف دپاره الله تعالی محل په خپله کتاب کې ذکر کړی، و انتم عاکفون فی المساجد، او تاسو اعتکاف کوونکی یې په مساجدو کې، مساجدو کې اعتکاف راغلی دی. قرآن مساجد ذکر کړی دی، قرآن کې بیوت نه دی ذکر شوی، احادیثو کې کور نه دی ذکر شوی چې کور کې اعتکاف درستگی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بیانې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حیات او زندگی کې هغې په کورونو کې اعتکاف نه دی کړی، او د نبی علیه السلام د وفات نه وروستم بی بیانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته کورونو کې اعتکاف نه دی کړی. مسجد کې به خیمه ولو لګېد او هغې کې به اعتکاف کوو. یا داسې د نورو صحابیاتو نه دا نقل نه دی چې چرته صحابیاتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کورونو کې اعتکاف کړي، نو دې ته چرته نه په دې باندې څه نشته، نه د سلف و عمل پشته دی. لہذا په مساجدو کې اعتکاف کول، په کورونو کې اعتکاف کول د زنانو د پاره دا درست نه دي. امام نووي په شرح د مسلم دغه کې لیکي په المجموع شرح محذب کې سلورم جل کې چې ولا یصح الاعتکاف من الرجل ولا من المرأه الا فی المسجد، اعتکاف د سړي ویو کو د زنانه وی، نارینه ویو کو زنانه وی، دا نه صحیح کیږي مگر په مسجد کې، مسجد کې به اعتکاف کوي. او دارنګې عبدالله ابن عباس قول لی چې الله تعالی ته بدعت ډیر مبغوز دی. بدعت څه ته وایي؟ په دین کې نوی کار، یو داسې عبادت چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په هغه کیفیت نقل نه دی، د سلفو د دې امت نه نقل نه دی، صحابو نه ثابت نه دی، او یو سړی د هغې دپاره یو نوې طریقه جوړوي او یو عبادت او یو کار د ثواب ایجاد کوي، دا بدعت دی. او کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهي ده، او د گمراهۍ ځای جهنم دی. او من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي سوچ زمونږ په دین کې نوې کار روباسي چې دین کې نوې هغه مردود دی، الله یې نه قبلوي. دې وجه نه
اعتکاف بھی پہ مساجدو کہ اللہ تعالیٰ تا مبغوث ترین شے بدعات تی پہ دین کے او دندگا بدعاتون عبداللہ ابن عباس ہوئی اعتکاف کول لی پہ دی قورونو کے پہ قورونو کے دا اعتکاف کول ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما واتا بدعات ہوئی دارنگی حدیث دا ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا مخی تیر شو چی لا اعتکاف الا فی مسجد جامع اعتکاف مشتا مگر پہ مسجد کنو اعتکاف دا پار محل کہ اگر ناری نہ دی کہ زنہ نہ دی مسجد نہیں کہ یہ سڑے دا اشکال پیدا کی جرہ وہ سو مطلب دارے چی فتنی ڈیری دی اور زنہ نہ کہ پہ مسجد کی اعتکاف تکین انو فتنو سر و مخامخ شی نمگوئی چی دا فتنو یہ روی نو ضرور نہ چی زنہ نہ دی اعتکاف تکینی سفر اس خوبے نہ دی چی اعتکاف تبا خامخا کینی دیر دا سی دا ایمان شعبے او عمال شتا دی چی آگے بانی دیر خلق من لکی لکا حج دا ایمان یو شعبہ دا و چې د چا استطاعت نشته طاقت نشته هغه باندې نشته دارنګه جهاد د ایمان شعبه ده چې د چا طاقت نشته هغه معذور دی معاف دی وته دارنګه زکات اوس زکات د ایمان شعبه ده یو سړی د زکات ورکولو طاقت نشته نصاب ورسره نشته نو ده باندې اوس لازم نه دی نو زنانه د کورونو کې اسې دا شپې بیداری او د دې عبادت دی کوي اعتکاف نیت ته نه کوي اعتکاف ته دې نه کینی او دا شپې د شپو عبادت دی کوي که مساجدو کې د فرصت ملاویږي مساجدو کې دی وکړي که نوی نو بیا پی نشته اعتکاف جزاک الله خیر بارک الله فیک شیخ محترم په هغه دور کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې نارینه او زنانه په یو مسجد کې وو حال دا چې دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او خیمه به یې ولګوله هغوی په ځان طرف ته اوس دا خلک کوم چې په دې دور کې اوسیږي حال دا چې مساجد د زنانه جدا دي بیا هم اعتراض کوي په دې باندې چې یاره اعتکاف د زنانه باید په کور کې وشي مسجد کې فتنې دي نو دا فتنې کور ته نشي تللی نو فتنې نه خو سړی په یو ځای کې نشي بچ کېدی او د دې فتنو معنی خو دا نه ده چې یو ته په یو امر شرعي بدل کړې فتنې دي یو فتنه جوړه شوه نو فتنو سره ته په دین کې خو بدعت نشي جوړولی دا بدعت ځان له یو غټه فتنه ده د ټولو فتنو نه غټه فتنه بدعت دی نو چې ته د فتنو نه یو زنانه یریږي یا یو سړی یریږي چې دې وخت کې فتنې دي نو بس نه دی کوي اعتکاف کورونو کې بیا ضرورت سړی چې بدعت فرضي عمل نه دی مستحب عمل دی او بیا چې خصوصا د زنانو مساجد ځان لوي نو بیا خو پکې څه اندېښنه نشته دی په امن کې وي یو ځای داسې وي چې هغه امن وي فتنه نه وي نو بس مساجدو کې دې اعتکاف وکړي که فتنه وي او امن نه وي بیا دې نه کوي اعتکاف همداسې د شیخ محترم خو اصل کې د خواهش تابع ده تابعداري د خواهش ده یو ښځه زنانه بازار ته تللی شي هلته فتنه نه وي مړي ژوندي ته همدغه شان ابیرې ته تللی شي هلته فتنه نه وي خو که چېرته د مسجد الحرامه راشي عبادت کوي نو بیا هلته فتنه جوړه شي او په دې باندې یو نس هم موجود دی په هغه دور کې د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه یو زوی بلال عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث ورته بیان کړي د الله رسول الله چې لا تمنعوا اماء الله مساجدهم دا د الله تعالی وینځي دا د مسجدو نه بندوي هغه ویل چې زه بندوم نو هغه په دغې باندې ډېر سخت غوسه شو حتی تر دې چې د مرګ پورې د هغې سره خبرې ونه کړې نو څومره چې اندازه لګي شیخ محترم او سړی حس کوي هغه دا ده چې د دې خلکو د نصوصو سره لانجه ده د خواهش او د نس جګړه ده نو خواهش تابعداري کوي او نصوص دوی شاته پرېښودي که چېرته داسې نه وی نو چې د الله او د الله د رسول خبر راشي نو لمه تقدم غایات کې راځي چې لا تقدمو بین یدی الله و رسوله تاسو تقدیم مخکې والی مه کوئ په الله په الله رسول باندې د خلکو طبیعت داسې جوړ شوی چې سنت اعمال ورته پیش کوي نه ورته بېدیني ښکاري هغې دپاره شل لانجې راوباسي حدیث به ورته پیش کوي د پاک پیغمبر سنت او طریقه به ورته وښي او چې دې ته بدعات ښې رواج ښې رسم ښې ورته دین ښکاري خوشحالېږي ورته هغې ته خوشحالېږي او هغې باندې څه نه وي خو چې سنت احیا دې یو ځای کې وکړو د الله د نبي سنت هغه دې ژوندی کړو نو بس دی باندې بیا بد ورځي او د هغې سره دشمني حالان کې په سنت کې د دنیا او د آخرت ګټه ده او په رواج کې بدعاتو کې د دنیا هم تاوان دی او د آخرت هم تاوان همداسې ده شیخ محترم بل اخري سوال دی هغه دا چې د اعتکاف دپاره درې مساجد خاص کول اگر که مسله کې اختلاف د علماو د فقهاو موجود دی دا څنګه ده آیا خصوصي همدغه درې مساجد چې کوم راغلي دي او که نه عام مساجدو کې هم اعتکاف کولی شي نو د عام جمهور او اهل علم او د عام امت په دې کې دا رائے ده چې ټولو مساجدو کې اعتکاف درست دی او بعضې
علماء داغی ځان لپدې کې تفرد دي. صحابو کې بعضی یو لکه حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ دا غرای داوا، او بعضی سلفو کې داسې تیر شوي دي چې داغی دا رای و چې اعتکاف صرف دریو مساجدو پورې خاص دي. او دې کې یو روایت پیش کوي چې دا روایت به حقی روړی دی، سلورم جل کې د حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ، چې حذیفه ابن یمان وی عبدالله ابن مسعود سره او دې په سخل کو باندې تیر شو چې هغه یو ځای کې یو مسجد کې اعتکاف کړو. اعتکاف یې کو دا رابی موسی او د هغې په مینځ کې یو مسجد و هلته اعتکاف کړو. نو حذیفه ابن یمان ورته ووی چې تا ته پته ده چې رسول الله دا ویلي چې لا اعتکاف الا فی المساجد الثلاث، اعتکاف نشته مګر په دریو جماعتونو کې، چې هغه مسجد حرام دی، مسجد نبوي دی، مسجد اقصی دی. نو عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته ویل لعلک نسیت وحفظو، شاید چې ستا نه خبرې رشي وي حذیفه ابن یمان ته وي او دې خلکو ته خبره یاد وي. نبی علیہ السلام داسې نه ویلې. و اخطأت و اصابو، او شاید چې ته خطا شوی او دا خلک په صحیح باندې روان دي. نو د حذیفه ابن یمان دا رای و چې صرف دریو مساجدو کې اعتکاف راغلی دی، لیکن د جمهور امت په هغې کې دا دغه دی چې مساجد په ټولو مساجدو کې اعتکاف صحیح دی. تر دې چې امام بخاری په خپل صحیح کې په دې باب راوړی دی چې په ټولو مساجدو کې اعتکاف راغلی دی، او آیت یې پیدا پیش کړی و انتم عاکفون فی المساجد. الله پاک مساجد عام ویلی دي، یو مسجد دو مسجد یې دا نه دي خاص کړی. نو که چېرته دغه د حذیفه ابن یمان رضی الله عنه روایت صحیح شي، اول خو به بعضې اهل علم تنقید کوي، او ابن مسعود رضی الله عنه به ته د خطا دغه وکړو چې شاید چې ته خطا شوې تا نه هېر شوي. که دا ثابت شي نو د دې معنی بې ادا ده چې لا اعتکاف نشته دی، اکمل او کامل اعتکاف چې د هغې اجر او ثواب ډېر کامل وي مگر درې مساجد دي، ځکه د دې درېو مساجدو اجر او ثواب ته خو نور مساجد نه رسي دنیا کې، نو هغه ډېر کامل دي په ثواب او په اجر کې. یا بعضې اهل علمو دا په نظر باندې حمل کړي دي چې یو سړی نظر ومني چې زه به دې درېو مساجدو کې اعتکاف کوم، یا مسجد حرام چې مسجد حرام کې د نظر د اعتکاف ومنو، نو بیا د دنیا په هیڅ یو مسجد کې دا نظر نه پوره کیږي، ځکه هغه اجر ته بیا یو مسجد هم نه رسي، مسجد نبوي مو ته نه رسي، مسجد اقصی مو ته نه رسي، بیا به هم هغه ځای کې دا نظر پوره کړي. دارنګه د مسجد نبوي کې نظر ومنلو نو بیا به هلته پوره کړي، او مسجد اقصی کې دا حمل دي په نظر باندې. که یو سړی نظر ومني نو بیا د هغه اعتکاف نه کیږي مگر په دې درېو مساجدو کې. جزاک الله خیرا بارک الله فیکم. محترمو، دا پروگرام شبې رالنډې شوې، اختتام ته رسیږي. په الله مسوارم، الله دې ستاسو او زموږ حفاظت وکړي، او الله دې وکړي چې دا پروگرام تاسو اورېدلی او په خپل عمل کې مو راوستئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.